السلام علیکم، زه فواد باچا. نن به زمونږ ټاپک په کلاینټ سرور باندې، کلاینټ بیس سرور باندې، یا سروس چې دی او یا ډیسټریبیوټډ کمپیوټینګ چې دی ډېر زیات امپورټنټ دی ارګنایزیشن ته. که تاسو خیال کړی موږ پریویسلی ډسکشن وکړو په اوپن او کلوز باندې، سرټیفیکیشن او اکریډیشن باندې. د دې ټول شي مطلب دا دی چې موږ د CISSP او یا په دې سوسایټي کې د سایبر سیکیورټي پروفیشنل نه موږ غواړو دا چې د سوسایټي ته فایده وشي. هغه به څنګه پیدا کېږي چې نقصان ونه رسي سوسایټي ته. نو هغه ګوره سوسایټي چې دا هغه ښه باقاعده اوس چې دي دلته براده نه شو دی، دا خلک دی پوه شوې، دی خپل موبایل ساتي. دا اوس موبایل سیسټم چې کوم دی پرسنل ډیوایسز دي، دا موبایل ساتي. په دې کې خپل پرسنل کم پټوان چې دی ویډیو دی یا هغه انسټنټ میسیجنګ اپس چې کوم دی واتس اپ شو یا د نور وایبر شو نور شو، دا ټول دی په دې کې خپل انسټال کړي دي او د خپل مرګرو سره یا د فیملی ور سره هغه په ابراډ باندې خبرې کوي. او دا ګوره په اصل کې دا د کمپنۍ لپاره هم دی استعمالوي، ځکه چې د کمپنۍ ایمیل ته اکسس کوي. نو ګوره دلته اوس د ما لاین نه خو د دغې لاین داسې راشي هغه ځای کې ګورئ دلته بیا ما خیر ما ډېر دغه کړی لرې راغلی دا سینک کېږي د دې کمپنۍ سره دلته، او دا لاین چې دی دلته نیغ راغلی دی، که خیال وکړئ هغه اوس هم شته پوه شوې دی راغلی دی او د دې کمپنۍ د کمپیوټر سره دلته دی ټچ شوی دی. د کمپنۍ د کمپیوټر سره دی ټچ شوی دی او دلته ګوره ما ورته لیکلي دي کلاینټ بیس سیسټم چې کوم دی. کلاینټ بیس سیسټم هر هغه شی دی چې هغه یا ورک سټیشن شو یا سمارټ فون شو. او د دې کې بله خبره دا ده، ګوره اوس دې لږ راوځم که نه، اوس ګوره موږ لا روان یو، دا ټول د کمپیوټر سره د دې ټچ شوي دي. اوس ګوره دلته رانږدې کړمه، ښه دا خو یار دلته ما لیکلی او هغه صحیح شو. Each system will have its own set up vulnerabilities. مطلب دا دی چې هر یو سیسټم چې کوم دی هغه که دا لپټاپ شو، هغه که دا آیپیډ شو، او که دا آیفون شو، او یا داسې بل یو فون شو، په دې ټولو کې د دې خپله vulnerabilities دي. او د دې vulnerabilities لپاره ښه باقاعده زموږ سیکیورټي پالیسیز چې دي هغه موږ اپلای کوو. اوس ګوره زموږ مین فوکس چې کوم دی هغه په کلاینټ سرور باندې دی، کلاینټ بیس سرور باندې. نو اوس ګوره دا کمپیوټر دی د کمپنۍ دا کمپیوټر چې دی اوس زموږ سره چې دی نو کمیونیکیشن کوي دلته. ورې ښه رانږدې به یې کړمه. اوس ګوره د دې کمپیوټر په منځ کې د دې کمپیوټر نه والا او دې سرور ته چې اوس ګوره که دلته زموږ سره ویب سرور دی، میل سرور دی، په کار د نوم ورته لیکلی خو زه وروسته به ته ولیکم. او دا بل زموږ سره فایل سرور دی، فایل مطلب د ټول فایل نه پراته دی. اوس که دا کمپیوټر د دې ځای نه روان شي، اورې دا کلاینټ کمپیوټر دی فار ایگزامپل، او دې سرورو ته اکسس کوي، نو دی به ښه باقاعده د دې نه راوځي. ګوره اوس فایرفاکس په موږ په کمپیوټر کې کولاو کو، داسې یو اگزامپل دی پوه شوې. دغه فایرفاکس چې دی دا موږ کولاو کو، نو هسې د دې نه مخکې د پروسس ته ځمه د دې کلاینټ نه والا د سرورو په منځ کې دا ټوټل دې ته ویله کېږي 4 ټیرز. دا 4 ټیرز چې کوم دي 1 ټیر 1 ټیر 2 ټیر 3 ټیر 4 دغه هغې ډیټابیس پورې راوستی که نه، دې ته اکثر دې ورته وایي انټایر آرکیټیکچر. ان ورته څه وایي، ان مین نینسي، او ان ورته ځکه وایي چې دا ان کیدی شي 7 ټیر ته چینج کی، 5 ټیر ته چینج کی، دا ډیپینډ دی پوه شوې په هر یو ارګنایزیشن باندې. خو موږ به دلته د سیسټم تاسو ته د آرکیټیکچر لږ مطلب د اسانوي درته او د اسان توب لپاره چې تاسو به صرف پوه شئ. اوس ګوره زموږ سره اولنی چې دی فایرفاکس دی. دا فایرفاکس چې دی دی ښه باقاعده ویب ته باندې اکسس وکړي، د ویب په تھرو باندې دی ښه باقاعده دلته ګوره اپلیکیشن رن کوي، PHP او نور داسې اپلیکیشن دي، هغې په تھرو باندې دی لاړ شي هغې ډیټابیس ته اکسس وکړي. او په دې په منځ کې ښه باقاعده زموږ سره جدا جدا vulnerabilities دي. هغه vulnerabilities چې دي دا موږ له پکار دي چې موږ یې مانیټر کوو او ګورو. که اوس زموږ سره په دې ټیر 1 د ټیر 2 په منځ کې vulnerability او هغه موږ فکس کړه، خو دلته زموږ سره په دې ټیر 2 او ټیر 3 په منځ کې vulnerability وه، دا موږ فکس نه کړه او د
د 4 د موږ فکس کړي نو خیال وکړو په منځ کې اگین زموږ سره دغه ځکه ویکنس پاتې شو نو دا ډیر زیات یو نقصان هم کمپنۍ ته رسې کړي سی وشي خو هغه په ترو باندې دغه شانتي زمنګ دا کمپیوټر چې کمیدي د بل سره کنیکټ کیږي دا کنیکټ شوی دا موږ ته سرور مطلب دا چې سرویسز پروواید کوي اوس په دې کمپیوټر کې خبره د موږ د اوس دا ایمیل چې د موږ ایکسس کو دا ایمیل چې موږ ایکسس کو نو دا د دې کمپیوټر نه دا ایکسس لاړ شي د سرور ته او د نه دی سوري د ایمیل سرور ته ایکسس وشي دا غینه مطلب دا چې غلطه دا زموږ د ایمیل چې دا کولاو شي و زموږ سره سرور چې دی کلاینت ما تاسو وی کنه دا ورک سټیشن شوی یا د سمارټ فون دا ټول د موبایل فون دا ټول په کلاینت کې راځي او یا د کمپیوټر هم په کلاینت کې دلته راځي خو سرور هغه شی دی چې هغه مینلی زموږ د فایل نه بیا پراته یا د ایمیل سیستم چې دا موږ خیر په نتورکینګ کې نور په دې باندې ډیپلی باس کوو خو اسی یو سرسری ونه کې خبره په دې باندې کومه چې موږ په لګوډي پوه شو وس ته ورګه زموږ سره دلته بل د ډیسټریبیوټ ته لګوډ سره زمخه هغه موږ کوم چې وال د موږ ختم کوو ته زو سمو دي ځکه کنه نو زموږ سره چې دلته دی موبایل سیستم دی موبایل سیستم هر هغه سیستم موبایل هغه ته ویل کېږي چې تاسو سیستم د ځان سره وړي پای کې چارج لګیدل او هر ځای د زی انټرنیټ او چارج او مطلب دا دی چې د خلک استعمالي د خپل یوز لپاره پرسنل یوز لپاره هم استعمالي او د پروفیشنل لپاره هم استعمالي د غیر لپاره زموږ سره خبره د پروسس دي چې هغه موږ فالو کو هغه ګوره موبایل سکیورټي اوس ګوره موبایل ډیوایسز چې زموږ سره کم دي هغه کې زموږ سره دی USB ډرایو هم شو او مطلب د چې سی ډي زم راځي لیپټاپ هم د خو سیل فون موږ له موستلی فکر موستلی موږ له نن سبا چې کم دی هغه سیل فون دي ځکه چې هغه د USB نام په خو دي نن سبا هغه کې خلک فایل نه ډاونلوډ کوي او د یوزینبل د ایمیل اکسس پکې د کمپنی او د هغه کمپنی ایمیل نه ایمیجز یا PHI چې کومي سنسټیو انفارمیشن چې کومي هغه ډاونلوډ کیږي نو باغې باندې موږ له پکار دا چې موږ خبا قاعده سکیورټي چې دا هغه د شي راخ کو چې هغه مطلب په کمپنی کې د سکیورټي چې برینګ یور اون ډیوایس BYOD وته وي خو باغې کې دا سکیورټي د چې الګ د اپلیکیشن به تاسو نه ډاونلوډ کوئ د سې کار باندې کوئ کته سو کوو موږ ته پته ولګي نه بیا موږ تاسو جرمانه کوو فور ایگزامپل که تاسو لوشي او که تاسو کمپیوټر سیل فون تاسو لوز کو کمپیوټر خپل کمپیوټر یا څه شی لوز کو ډایرکټ ریپورت وکړي کمپنی کې چې موږ دا هغه ایکسس جدي هغه موږ بند کو ختم کو دغه شان دي زموږ سره خو یاره هر یو کس پالیسی د وګ نک دي دا غیر لپاره زموږ سره یو ټول لوته هغه ته ویل کېږي MDM چې د موبایل ډیوایس مینجمنت او په کار چې ما به کې لیکلای هم نه لیکلای موبایل ډیوایس مینجمنت کې دا کار دی دا یو اپ یې موږ انسټال کو هغه اپ چې د باغې کې دنه ایمیل کولاویږي او نور په موبایل کې ایمیل دنه کار نه کوي نو که سبا ورځې د کس نه موبایل ورک شي نو باغې اپ کې دنه موږ هغه اپ دومره پاورفل دی چې هغه کمپیوټر ستا غون سیل فون چې دی موږ ایریز کولی شو ولې به موږ ایریز کوو ځکه چې کریمینل د موبایل میلاو شي هغه به کوشش دا کوي چې د موبایل ته د اکسس په سترو باندې وکړي او د موبایل نه د انفارمیشن موبایل ته اکسس وکړي نو هغې نه ښه دا چې موږ ایریز کو ورسه خو په اسانه والا اکسس ورکړو اوس په څه بیا هغه بریکینګ کوي او هغې کیدای شي چې داسې کار به کې وکړي چې هغه زموږ هغه ایمیل او هغې ته اکسس وکړي خو هغه ښه دا ده چې هغه ډیوایس خو هسې هم هغه واپس کوي نو خو بس ایریز یې کوله جو یوز اټ کنه نو هغه کې دا کار چې دی بیا نور انټنسیولی دننه نه ونوځي یاره په دې موبایل کې دننه په دې میمورۍ کې څه پراته وه او که نه نه هغه شان دی که تاسو بیا هغې میمورۍ ته لاړ شئ چې هر څه بیا ریکور کېږي نو دغه شانتې موږ دا ایریز کوئ او هغه ګورئ اول تل یو هغه بیا هم چې دي نو ریکوریبل دي د کمپنیانو چې دي هغه مخکې به داسې کار کېدو چې کمپنیانو به موبایل ورکولې خلکو له هغه موبایل به ډېر ګران کېدو او هغې به ډېرې پیسې خلکو خرابولې اوس خو هېڅ کار وکړي چې بس دا یو پالیسي راښکړې د برینګ یور اون ډیوایس موږ ورته په سکیورټي وایو برینګ یور اون ډیزاسټر پوه شوې نو دا داسې یو پالیسي ده چې په دې کې موږ ښه باقاعده تاسو ما اوس لږ مخکې وایي چې موږ لیکلي دي په هغې کې دا کار به داسې کوئ دا کار به داسې نه کوئ او وګورئ خیر ریډ کړئ د برینګ یور اون ډیوایس او دا چې هم مطلب دا دی
نو زمونږ سره ګوره دا موبایل چې دی دا ډېر مطلب د نن سبا هر څوک یې استعمالوي که نه. هر یو کس سره خپل کمپیوټر هم دی، هغه وایي چې یاره ما ایمیل ته اکسس وکړی. نو د هغې لپاره بیا زمونږ سره ګوره سیټرکس وي ډي آی دی، هغه موږ کوو. نو هېڅ کار کوو چې وي ډي آی سیسټم دا چې ته خپل پرسنل کمپیوټر استعمالوي، خو وي پی این سره کنیکټ شي او هغې ایپ په تھرو باندې هغې یو بل ایپ ته لاړ شي او په هغې کې دننه د کمپنۍ انټرنیټ ته اکسس کې او کمپنۍ کې چې څه ډاونلوډ کې هغه ټول د کمپنۍ په ویب سایټ باندې کمپنۍ په نیټورک باندې خو دوی په خپل کمپیوټر باندې کتای شي، نو هغه کاپي کېږي نو ستا کمپیوټر ته. دا چې دی دا اوس نیکسټ جنریشن ونه کې سیسټم دی. خیر مخکې نور خلک په استعمالوي. نو دغه شانتې موږ دا سروس چې دی دا اوس پرووایډ کوو، ځکه چې د خلکو نه زموږ نه ډېرې په دې کمپنیانو نه ډېرې غلطیانې شوي دي. انسان خو پرفیکټ نه دی، نو غلطیانې ډېرې شوي دي. د هغې غلطیانو په تھرو باندې موږ دا زده کړه وکړه چې یاره موږ له دې څه پکار دی چې موږ ډیفینس چې دی هغه سیسټم ښه باقاعده وي. اوس دا کسان چې دي دا ښه باقاعده اوس ګوره د سوشل میډیا کې فیسبوک دی، سوشل میډیا پوه شوې، انسټاګرام دی، ټیک ټاک شو دی، ټولو ته اکسس کوي. اوس کېدی شي چې د کس چې لکه ارګنایزیشن ته اکسس وکړي او دا ارګنایزیشن مطلب د ډېر سنسټیو انفارمیشن چې دی هغه اپلوډ کړي، ډاونلوډ کړي ساري، او بیا په غلطۍ باندې په فیسبوک پوسټ کوي او هغه په فیسبوک باندې پبلش کړي. نو دغه شانتې دی د دې لپاره موږ ته دا سیسټم چې دی دا موږ ته برابر خپکار دي. اوس د دې موبایل په تھرو باندې ګوره تاسو دلته بیا راشئ، هغه ښه ډارک ویب چې دی که نه هغې ته ورلډ وایډ ویب موږ اکسس کوو. ویب سایټ چې کومې دي هغه موږ کوو. ډیپ ویب چې کوم دی هغې لپاره ټول استعمالوو، او ډارک ویب چې دی ډیپ ویب دغه دی چې ارګنایزیشن ته موږ اکسس کوو، دغه ډیپ ویب کې راځي. او ورلډ وایډ دا دی چې هغه موږ د سوشل میډیا استعمالوو. او ډارک ویب دا دی چې هغه نور څوک چې اکټیویسټ یا دی ګوري یا د سی هیومن رایټس ته څه شی سبمیټ کوي د هغې لپاره ډیپ ویب ډارک ویب استعمالیږي. نو دا زموږ سره ډېر زیات یو کریټیکل ډیوایسز دي. موبایل سیسټم چې کوم دی دا زموږ سره پکار دی چې دا موږ سیکیور کړو. دغلته ما لیکلي لاندې ارګنایزیشن نیټورک شو او دلته دا انټروډر چې دی ناست دی ګوري، ښه باقاعده یې ګوري چې یاره دی مطلب تاسو ته دا ایمیل یې درلیږي او پی ډي ایف یې درلیږي چې کلیک پې وکړئ چې دا انټروډر چې کوم دی دا اکسس وکړي. نو زموږ سره دا راځي موبایلي ډیوایسز چې شو یا زموږ دا پرسنل کمپیوټر چې شوې یا په ورک کې چې موږ کوم کمپیوټر استعمالوو دا ټول په کلاینټ بیس کې راځي. کلاینټ بیس سیسټم چې کوم دی اوپس چل وشو رانیږدې کوم رانیږدې شو نو دلته زموږ سره دا راځي په کلاینټ بیس کې. اوس د دې نه بعد په پوه شوئ که نه او مای ګاډ ماوس باندې یاره چل شی دی ځکه چې ماوس زه راکاږم نو هغه بل سیټ ته سنسیټیو شی دی پوه شوې چې څه پکې کلیک شوي دي. د نیکسټ ټاپک زموږ سره چې دی هغه په ډسټریبیوشن باندې دی. نو پوه شوئ کلاینټ چې دی موږ چې هم کومې ورک سټیشن استعمالوو په کمپنۍ کې دا ټولې ورک سټیشن کې راځي، کلاینټ کې راځي، خو سرورې چې کومې دي هغې ته د ایډمن او د نورو داسې کسانو اکسس چې هغه صرف هغه ټاسک پوره کولی شي یا په هغې باندې زموږ ویب سایټ رن کېږي یا په هغې باندې زموږ داسې نور داسې اکټیویټیز دي یا ډیټابیسز زموږ په هلته پرته دي چې هغې نه موږ د خپل کلاینټ نه موږ ځو او هغې سرورو ته موږ اکسس کوو د کلاینټ په تھرو باندې. نو راځي چې موږ په دې ډسټریبیوشن باندې هم باس وکړو. لکه تاسو دا ویډیو ګورئ نو په یوټیوب باندې به دا تاسو څخه باقاعده په ایچ ډي باندې میلاویږي، ادروایز ویب سایټ باندې به هم د دې لینک او ویډیو به پرته وي نه. او دا پریزنټیشن ډاونلوډ کړئ، دا پریزنټیشن اویلیبل دی الریډي د دې پیج کې. په لاندې زه کوشش کوم چې لینک ورکړم او پریزنټیشن تاسو اوس ډاونلوډ کولی شئ. او کمپیوټر باندې وینډوز کمپیوټر باندې اونلی ښه میک او فون باندې نو آیفون او انډروید فون none of them is going to work. so پوه شوې صرف چې دی په وینډوز باندې کار کوي.